și mod semnificativ, inclusiv în Statul Unit. دیرش باره قرآن در دا قرم دا کرونا بایو یا وجد نیو یا نوجد نیو دی میڈیا غمانگ سپینگ مول را ویست دا قطعی لور دا سهار نلیگیا داوی دا کرونا تعداد سیوا شو و کم شو ورگه مالا خوزا بل چل نرازی خدا سوچو باسا ورگه رازه دا دی کرونا علاجو که اول مینا سهار نشورو کل وی پا امریکا کی تعداد سیوا شو پا ایڈلی کی دوم مڑا شو منگی دا یری نمڑا گو مسلمان سم دم زوانی میو دا شکی دا ورگه تا بس از وس سټا کې راوړم اته اله کته بر پروت ته ورګه راشستا د زیلې وغم کرونا ته دات سی واشو کم شو ورګه د اخیخه کیدو کرونا دې کرونا دې کرونا دې کرونا دې کرونا ته دات سی واشو وس و کرونا دې کرونا دې کرونا دې کرونا دې کر Corona de Corona Da TV ce gori Da cum vali Blau gori Asta e dat sau to ora se Se ba dai sa pa halle Na corona sti ne sa balsi se Adi media ne zan Lari kai